ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم أما بعد المرء مع من أحب إليه أما بعد جملہ دانایان حمین گفتان حمین جملہ دانایان حمین گفتان حمین احست دانا رحمت للعالمین گلنو ردن کو دا محمد مولانا طارق صاحب دا آواز دا رسول مقبول درما حصہ ستاسو پا خدمت کے وړاندې کیږي زمونږ دا دکان پتہ یاد لرئ شیر ولی خان کیسٹ ہاؤس قصہ خانے نا شاتا کباڑی بازار دا جمشید اوٹل لاندې دکان نمبر اتم دا شیر ولی خان دکان عزیزان دوار و جہان و سردار فہر الانبیاء امام المجتبی چسمال دا اتو کالو او دا دو میاشتو دول سروز شو نو عبد المطلب سے بیمار شو عزیزانو دا عبد المطلب سے عمر یو سل پنز سلویخ کلونو تارا سیدہ لیرے زامنی راجہ مکڑل او اعلان یو کو چې زما لونا د مراشی زما زامن د مراش زامن عمرال او لونا عمرال او ابی طالب صاحب تاواز کئ ورته وی ابی طالب راشا زما لونا عمرا جمع کا زما زامن عمرا جمع کا ریرونا ممرا جمع کا نسیم عمرا جمع کا ز بیمارم پدا سے بیمار ہے بیمارم چد دین اب دوبارہ پان سما حضرت ابی طالب پر تواز کئی چھے ابا جانا جاڑا ما فریاد مکوا خبگان مکوا زب جان و مال اہل و عیال مطاع و منال قربان کم اوستاد پار اب پہ علاج لطبی باندہ علماء ورتوی بچیان زدا سی بیماریم چی پت بیبانو نروغی گم پسر جنانو نروغی گم بچی زما بچو قربانے اکڑلی خو زما علاج باقی نور نکی گی بچی زما وفات کی گم لاش خوین دی دمرا جمع کور توایا چی عبد المطلب بیمار دے تا سلاشی عبد المطلب سا ارمان دے زن کا دن دے بیماری دا تکلیف و مسی بتے نو زمان لون امرا والے او زامن ممرا والے
ابي طالب پمند منڈلار لان کئی یا بنو عبد المطلب علیکم بے عبد المطلب اے دا عبد المطلب زامنو خدا دا پارک ہے عبد المطلب بیمار دے اغنا چار دے بے وسو بے بس دے پتا سو لازم دی چی دا غد کٹ خوال راشی یو یو بچی را گیا آواز کئی چی لبیک اب جان مستا خدمت کے حاضر یو لونم راضی زامنم راضی حتی کی خی ڈڑی تا تمام زامن ادرے دل گسے ڈڑی تا تمام لون ادرے دے لاس پا نام ولار دی دا عبد المطلب سترگو کے اوخ کے گرزی چی غکر چی وابی طالبان زمال اخت جگر پتاسو کی نشتہ دے علمند کئی محمد رسول اللہ مالا را والے ابی طالب منڈکے آواز کہ یا محمد یا ابن اخی اے زمار وارا اے بچیا ابا جان بیمار دے ابا جان دے غواڑی فوراً را روان شاہ دو دوار جان سردار قائن عمدار پا منڈا منڈا را گئے او دنی کد پاس باندے ور غزار شو ور تجاری چھے ابا جانا ستا پڑ باندے سار مان دے چنندے ہائی سران جوڑ کرے دے زماترو نا دم رو غستل تروریان دم رو غستے اوز دم رو غستم وایا ابا جان نند بیاس امرو فرمان دے عبد المطلب پر تو جرز بچے جارا ماں زبی مارے ماں ناچارے ماں بے وسو بے بسے ماں بے طاقتے ماں بچے تن دو او روزو پا عمروے چی ماں بی بی حلمی تا اوال اکڑلے دسلور کالو پا عمروے بچے چی مور دے وفات شوا او بچے چی ماں تاول کی دی نو دسلور کالو عمر دے بچے ندے پلار اولید ندے مور اولی دلا بچے ندے زماد منی رانجوا چول وہ بچے ستا عمرت کالا دو میاشتے دو لسود برابر کی گی نو بچے صدر ندی دنیا نبلی دنیا تروانے وہ بچے قید کلید کل نفس زائقت الموت بچے عرضی روح بنفس کم مالک دے دروح کم مالک دے اب دمر پیال سکی اینما تکونو یدرکم الموت ددوارو جانو سردار تا اللہ فرمائی اے حبیبا ستا بندگان مسلمانان ستا امتیانو زما بندگان پا ہر دے کچی اسی گی دیب دا مرگ پیال سکی دا مرگ جام بنوش کئی نن پا اغی مرگ باندے عبد المطلب بیمار دے ورطے وی بچے جارم خلاص را للاس کے راکا دوارو جانو سردار اقائے نامدار ور تجاری پا مخین دوخ کو باران دے لاس رواغستا او دنی کپ لاس کے خود ابا جان زماتن من بدن مالو جانتان قربان شاہ زمالاستن ولی لاس کے غوارے حضرت عبد المطلب پر تو وہی بچہ دا لاس میں دے پکار دے تچے بکملہ روانوے بچہ اغیلار نہ بدرے روز خوش مویت لا بچہ تکم بستر باندے سنبلی دا اغی بسترے نہ قدرتی خوش موی روان دا بچہ تچے پکم لار دے پتا سور اریز جوڑ کری بچہ ستا پوگو پرشتے ناستے وی ستا حفاظت کئی بچہ چکم خوازے انہیں تا تا سلام کئی غنے تا تا سلام کئی غرونا تا تا سلام وی سندونا پتا سلام وی کائنات زر زر پتا مین دے و بچر بلا ازال پتا باندی مین دے نستالاس میں زکا پلاس کے واغستا پا ماد زن کدن تکلیف و مصیبت دے بچے کلاس سے زما پزر باندی کی خود نو دینا بمعلوم دا شستا دلاس دمر آسار و برکاتی چی پا ماد زن کدن تکلیف سال شی دو
دوالو جانو سردار پستر کو باندی اوخ کے راگ لے او پچو کو چوکے ہو جڑن چھوا بجانا ند پلار مینہ میں اولی دا نمی دا مور دا محبت ران جوا چھول و پلار نا ستا دا مینو دا محبت لاس میں پسر پاتے شو و پلار زب بغیر ستا نا کم کسوں کی گرزمان کم در تا بلا شما کم میرو کے بگر زمان و پلا رستان بعد بز چات دا بجان آواز ورکو ما فور عبد المطلب او جڑل ورتوے ابی طالب راشا رب دا پار کد کابی دا رب دا مالک پا خاطر باند راشا عبداللہ ابن محمد الرسول اللہ محمد ابن عبداللہ لاس و اخلو پخ پل لاس کے کی دا نند عبد المطلب سوال منظور کا قول منظور کا جڑے منظور کا و بچے مان بعد چیز وفات شما نو محمد محمد الرسول اللہ مستاجو لیتا غزار کا و بچخ پل بوگی تگی بین نہر بین در پدر بین سر تور سر بین پی ابلخ پی بین بچہ خیر و گدا بگوارے خورن محمد الرسول اللہ در نخفنشی و بچہ ددت خسمانہ و تربیت پکار دیں ابی طالب وچی پروردگاران اید خان کا بیر ربا دخانہ کا بے مالکا خدای زمان بال بچ دیر دے مال میں کم دے جہداد میں کم دے دو محمد رسول اللہ پرورش پا ماں باندے پلار لازم کو یا لاستانہ بمدد غوار ماں دوار جانو سردار مخ مبارک واغستان او دخ پلنی کا مبارک پا مخ باندے کے خودا او ورطر غاوات او پچغو چغو باندے جاری اب عبد المطلب لا سنرا واغسل دا محمد رسول اللہ دسترگن اوخ کے پاک اکڑے ورطوے بچے جارا ماں دین بعد زدر نروانی موتا زپا بی طالب ترو ام ایمن بان سپار ماں حضرت عبداللہ وفات شو امین وفات شو نن عبد المطلب وفات شو محمد رسول اللہ دخپل نک کٹ سر ولار دے پا دے حیران دے چی اللہ دے چاگیگ للار شما دے نباد بزما پسر بان سوک سور سوک نکا بانوی دوار جانو سردار دا بستری خوا کے ولار دے دا نک دا کٹ خوا کے ولار دے پستر گو اوخ کے روان دی نچا سر خبر کئی نچا لاواز ور کئی او پا مخید اوخ کو باندے تولی لولد عبد المطلب رالے او پا چگو چگو جاری چپلاران تو خو وفات شوئے خو محمد ابن عبداللہ دی یتیم پری خود پلارستان آباد بے سوک نکا بانوی ام امل پا منڈا منڈا باندے راغلا ورطوا محمدان وا محمد ما خو تا تویلیو چستا دا مور دا باد زمور ما زما لمن او زما گریوان پرین دے و بچان خدای دا پارک کور تراشا محمد رسول اللہ ما شم بچے ور تا جانی چا مجان زمانی کا وفات شوز چے دخ پلنی کا پجن باندے بکور کے ولاروں نماتا بزماترو نقار دل کزب دخ پلنی کا پا بستر کے ناستم نماتا بزماترو نقار دل اسن کزد پلار دنی کدا بجان پا بستر او کٹ کے کی نما نو اسن بیارا تترو نپکار نشی او میں ایمل ورتوی بچستانی کو وسیعت کردے چھ زمان بعد بستا پر ورش ابی طالب کئی بچت دا محمد رسول اللہ شان لرے دا رحمت للعالمین شان لرے شفیع المذنبین تی امام المرسلین تی امام الاولیاء تی امام الادقیاء تی انبیاء تی ادقیاء تی
ادیاتی و بچستان و انشان دی نن نباد بستازو او حضرت ابی طالب زمواری او منبد نکابانیو و بچه کور تراروان شان دوارو جانو سردار چه سوخ بستری لراغی اوز دروازه که ولار دی او پچخو چخو جر چوا بجان زبا اغی بستر او فرشت سنگ گور مچه تو پناسوی تا ما تا قتل او ما بستا دیدار کو یا اللہ ز محمد ابن عبداللہ ام چه پشکم شم مینم یا اللہ نن اغشم وفات تا کور تراز خوک پہ کار نکی او میں ایمن غی کرا واغستا او پجرا باندی دوارو شروع کرلا کور تے پا مزا مزر آروان کو و بچن نباد دے بی طالب لار دے ابی طالب ستا کا جان دے زد مور ما بچے جار ما خلق تکلیف پتے رہے زکچے بی طالب لگن دے ناچار او بے وس بے بس او غریب دے دوارو جانو سر سردار کاکا تو سرغار و چو کاکا جانا ما تو معلومات چ تو غریب فقیر بے وسو نادار ناچار اے مال وال دے ڈیر دے مال دے کم دے خو اے کاکا جان زب دی نخ کارما زب پڑے واخل مو مزدوری بکو ما اے کاکا جان استا بچ بے مخری زب مخرما پا ما تنگی گما ما باس اللہ نبیین الا قد ورع اغنم القوم یو نبی دنیا تا اللہ ندر آلے گلے و کر آلے گلے دا غد قوم مزدور باندے گڑے و چلے سرول دی وانا ارعیها بالقوارید وانا ارعیها بالقرارید پلارا زبم پزرگلو باندے چلے سرو ما رزق بگٹ ما مزدوری او کسب بکو ما کور تا برورم ابا جان تا بیم خوری و زبیم خورو کو کا کا جانا ما تا خبر مکوا زبدن کد مرد باد چاکو سی للار شما ترفوری بغیر کے واغس چی بچے چلو سرولو تا دے مجت نشتا دے زب در پا در مزدوری کو ما اوستا خلی لبرورم بچے تا چی مورشن زما اہل و عیال بے اخرو گنی نهار بسر کی دی دوار جان سردار دو میں من نجاز و آغستا دخپل کا کا جان نجاز و آغستا و روان شو دیو مالدار سڑی کو سیل و رغے وی زما کا کا جی کمزور ہے دے غریب و نادار دے آیا لے دیر دے بچے دیر دی اللہ دا پارک از بستا چلے پا مزدور سرو ما د ټول اهل مکه چې نه راضي ګډ راضي او محمد رسول الله کند کو نه تیار کړ د سحر روان شو ما خام بیا محمد رسول الله د مزدورې چلې د عربو د سردارانو د رئیسانو گورنرانو او د مالدارو خلکو چلې په مزدورې باندې سرې دواړو جانو سردار فرمایي الکاسب حبیب الله کسب کون کے دالا دو سو دالا محبوب دیں زکز چلے سروم دوارو جانو سردار چھے کم غر تا چلے بھی آئی اگا غر کی چلے مڑی گی پا کم بیابان چلے بھی اگا بیابان کی چلے مڑی گی چار چو پیر سم رشپون کی آن دی اگا حیران دی داغی کند کن اگیو نہر رازی تگیو در پدر رازی دوارو جانو سردار تھا پزرگنو گڑیو چلے برابر شلے سہارے بھی آئی او مازی گر ما خا میرا ولی شپون کی انور سر ملگری دی خود دوارو جانو سردار چه سمرا چلے بوز چلے روانی کی وی یا اللہ تو بد چلو نیکہ بان تد چلو پالون کے و مالک و خالق و رازقی یا اللہ زما کار داد چتا تا زخ پل سر پسج دبان لکے دما سوخ چد دوارو جانو سردار یو کال گڑ او سرو لے نو عمر نہ کالا دو میان
میاشتے او دول سرد شوے دوارو جانو سردار پس تر آگے ابی طالب راگے آواز کا یاد نا اخی این محمد این ابن آخی زماروارا او محمد رسول اللہ زما لخت جگر سشلو چار توی دغلان دے لگیا دے پس جدہ باندے پروتے اللہ یادے او دوارو جانو سردار چہلے پغر کے لگیا دے سری گی سو وقت چا بی طالب ورغی چلوتے او قتل نو اگا چلے دسترگن اوخ کی روانی دی دوارو جانو سردار پسے منڈکڑے خوچ دوارو جانو سردار اولید پسج دا پروتے آواز کئی چا اے اللہ اے د خانہ کعبی مالکا اے د کائنات خالق و مالکا یا اللہ تزم و زماد کا کاجنی کا بانشاہ یا اللہ تم ترز قو قصب فراخ راکا حضرت ابی طالب چدن خپلوار خبر سجدہ کی وورے دے دعا کی وورے دے قیدہ کی وورے دے قوم کی وورے دے پناستو والار وورے دے پجڑا کی دخپل اروار دعا گانی وورے درا روانے کا وی بچہ نور چلے مسروا بچہ ستا دوم رلوے شان لے دوم رلوے ستا مقام لے اے بچہ ستا مکان لے دے مکان لے دے زمان لے دے شان لے دے بچہ کور تراشا تمام علاقی دول اس قبلی راغلی دی چھ باران نکی گی زمون پسلونا تگی دی اور جیدل دانن رازی غلن رازی و بچہ اللہ دا پار کراشا او اغیوی چھ مون دا محمد رسول اللہ کرامت ولایتا نیابتا لے قتل دل دے اگر آولا دا غپ خاطر باند دا اللہ نسوالو کچ باران شی فصلو نو گی دی قومو نت گی دی بچے زنگلو نت گی دی میوی نکی گی رزق نکی گی بچے چار چا پیر خات سالی درا روان شا سبستا لاس پسر باندی کی دما شاپ بی بربن لکم خان کا بی پور بدی او زیکم آواز بو کم چید کا بی ربا او دا محمد رسول اللہ خالقا دا محمد رسول اللہ دا خیر استمخ پا خاطر باندے یا اللہ پا اہل مکہ باندے در حم بارانو کا محمد رسول اللہ روان شو شیور تبر بندک را خانکا بی پوری اولگولا لاسا بی طالب راو آغستو او دا محمد رسول اللہ پسر مبارکے کا یا پروردگاران ستا محمد رسول اللہ ستا دا محمد رسول اللہ شان خوخ دے ستا دا محمد محمد رسول اللہ عزت و عظمت خوخ دے لیاقت و نیابت خوخ دے یا لا تپ محمد رسول اللہ مینے او محمد رسول اللہ معشوم بچے پتا باندے میندے یا لا سوچ محبوب دخ پل محبوب سر یوزیشی او محبوب غاری نو اللہ اگر سوال محبوب قبلی یا لا زتا تستا محبوب وسیلکوما لگ در حم باران پکار دا عرب دول اس قبلی اغی والاری دی دا بی طالب سر یوزے لاسو نجوڑ کرل ابی طالب آواز کئی چی یا اللہ زدہ یتیم بچے دا فقیر بچے دا بی سوک بے سری بچے یا اللہ دا بی پلار بچے دا بی مور بچے یا اللہ بی خاندان بچے یا اللہ چی پکم لار دیزی دا حرورتا صلاة و سلام دا انو صلاة و سلام یا اللہ چپکم بستر باند دیود کی گی پا اغی بستر باند استاد انوار و تجلیت و بارانی نو یا اللہ دا دی ماشم پا خاطر باند باران پکار دے دوارو جانو سردار ولا دے ابی طالبم ولا دے سوالا ختم شوینو اہل مکہ فرمائی پا خودے قسم دے چھ مونگلا پزے کے ولا سپین سپین اور یزرالا نرے حوارالا او فوری پا محمد رسول اللہ اول دا اطر نخو گو خوشبدار حوارالا او بیا اللہ دمر مزیدار بارانو کو چھ اللہ تعالی تمام مکہ پا رزق بانی مارو خوشا
لکل و دا خدا بندگانو دا محمد رسول اللہ خاطر با اللہ ولن کئی پیدائش پا وقت کے پا خلبان دے آوازو چی لا الہ الا اللہ سوخ چی مور و پاچوان پا خلی آوازو چی لا الہ الا اللہ چی سوخ تی نکو و پاچنو آواز پا خلر آگے چی لا الہ الا اللہ من کان للہ کان اللہ لہو سوک چی دا اللہ شی نو اللہ وی زم دا اغا چا شما دوارو جانو سردار لکور تر آگل ندے چی اہل مکان لگیا دی سوک نظرانی روڑی شکرانی روڑی ابی طالب تا سوک چی لے را ولی سوک گڑان را ولی سوک خان را ولی ابی طالب وی دیر غریب و مان کم نصیب و مان نادار و بیچار و مان فقیر و حقیر و مان خوچ شان محمد مکل کور تر آگے پا خدا قسم زد طول مکی سردار و بادشاہ جو شما ننور سران دا سودا گرے مال جمع شویدے محمد رسول اللہ تابی طالب را گئی چھے وروارو زچ شام تلار شو پا شام کے تجارہ سامان بدل کو سودا گرے مال بدل کو بچستا غم بم غلط شی او زما غم بم غلط شی دلار ملگر نلرم تبا میں دلار ملگر رہبروں نے کعبانی دوار جانو سردان ابی طالب دوار توار روان شل پلار باندے چھ روان دی دخل کو قافلی لٹکی گی خوچ غلد محمد رسول اللہ قافلی لراشی دوار جانو سردار دمر لی برکات و آثار دمر دا کرامت مالک تی دخلو لا سنو چھ سرگی رندی شی خلی گنگ شی دوار جانو سردار قافلہ مانی لارا او دوارو جانو سردار پم شام کے ناز دیں قاپلہ باندی باران دے سودا گرو دے خریدارو جوڑ دیں ابی طالب قسم خرچ ما سر زمار وار لار داغ دے برکت نا زمار دے تجارت مالیو پسلور چند گران خرشو مالدار جی بنا کورتا واپس را لو سوخ چی واپس را روانی گی یو یہودی آواز کئی چزدا تورات او دے انجیل زبور عالم امان دیر مالدار امان واقدار او سردار امان سوم را سودا گر چی دا مکین را غلی دی پاگی طولو لازم دی خاص کر اہل قریش خود خام خاراشی ما دا قریشو دا تجارت سامان چکم سودا گر روڑے دی اغیل ما روٹے تیار کرے دا دوار جانو سردار دے یو بیر لان دے ادرین وے کاکا جانت لار شو زوڑو کے ماں خوچ دے دوار جانو سردار ترپاگی خلقو کے ورغے و ناس دے اراہب تا پوز کئی چواب طالبان تاسو علاملان چس تاسو کی با محمد الرسول اللہ ابن عبداللہ رازی دا عبد المطلب زیب رازی دا حاشم نصیب رازی دا کلاب کر وصیب رازی پا خدا قسم دے آغا بیری دلان دی دل تا عیسیٰ علیہ السلام ناستو موسیٰ علیہ السلام ولارو شعیب علیہ السلام ولارو انبیاء ولار دی او ننچ زگورم دغ بیری لان دی یو ما شنبل بچی ولار دی سترگی دا نبوت نخالی ندی کرامت نخالی ندی ولایت نخالی ندی دا اعزار نخالی ندی دا اعزار نخالی ندی دیر دا تلطف مالک دی تحبب مالک دی دیر دا الفت مالک دے دا شرافت مالک دے دا نظافت مالک دے دا ولایت نوابتا او دا بشارت و طہارت مالک دے واب طالب دغما شمرا روان کان ابی طالب وی ایر وار راشان دغ راہی منگل رزق نرا کئی تو عام نرا کئی مل مستیان نرا کئی چکم وقت پورے تنی را دلین منگل سوک روٹے نرا کئی بچے را روان شان دوار جانو سردار را روان شو خوراہب چی گوری محمد الرسول اللہ دا مخ مبارک نستر گناڑی لاندن وغیر اوچتی خوباند محمد الرسول اللہ تا گوری اراہب پا جراشو دوم رو جرل چی پس پینت پین گیری اوخ کی راغ لے دوم را چگی سوری کی چی لاند بے اوش را گزار شو ابی طالب ورمن نکی ورتوی اے راہبان اے بشرود یہودم عالمان آخر زمان
وارس چلو کچھ تاورت اجڑل او پا جڑا جڑا کی بیوش شولان دے را گزار شے راہی پر تلان دے نواز کئی چی دد نمرا تو خایان وے قربان دا زمازوی دے دا بی طالب زیدے وے پخدے میں دے قسمی کداستا زیوی تورات انجیل زبور چی ددگ بیر دلان دے بودرے گی دا سے سترگ لری دا سے ویخت لری دا سے آثار و برکات لری دادا بی طالب زین شکی دی سمن میرا توایا ابی طالب ورت وی پخدے قسم دا زمار وار دے دا عبداللہ بچے دے دا عبدالمطلب نسے دے دا حاشم و دا کلاب نکر وسے دے پخدے قسم دے دا زمار سران پسفر ملگر شز کدا یتیم دے اراہب ورت وی شدد دا کی دونا دو میشتروان دے پلار خوفات نو وی قربان وفاتو عبداللہ نومیو دا عبدالمطلب زوے ہو او زمارو رو وی قربان سلور کالو پا عمر خوی مور نو وفات وی اے رائی با علم ام دقا سید چد سلور کالو عمر تو رسید نو دا دا مورم اللہ وفات کا وی دارا تو آیا چی عمر یت کالا دو میشتے و دول سرد پورشی اگر دور کی بے نکم وفات کی گی دارا تو آیا چی اسی عمر سمر دے او نکی وفات دی او کنا وی قربان چی سمر عمر تایات کا تکالا دو میاشتے دول اس روز شوی چی دا محمد رسول اللہ نکم وفات شو محمد رسول اللہ ورت کلمہ بیان کلا ورتے وے اے راہب آیا چی محمد رسول اللہ مات کلمہ دا اللہ توحید بیان کو دوڑ جر سرداروں لگیا دے اراہبم لگیا دے او سمراہل قریش لگیا دی ٹول پجم باندی اوے چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دوارو جانو سردار مخ مبارک چی دا بی طالب مختو کر دے دا بی طالب خل بنوا ورتوی کاکا جانتا والی کلمہ انویلا و بچو زما سمرا دو مقصد دے بچے چا مقصد پورشی بیا بدر تا بیانو کما زما خلنن ستا پا کلمہ باندی نجوڑی گی راہب فور کلمہ بیان کا بیوش را گزار شو آواز اوکو چا اید مدینی خلقو اید شام خلقو اید مدیان خلقو اید یسرب اسیدن کو اید تمام ملمنو او اید سودا گرو دا محمد رسول اللہ درنا ازار نشی وابی طالبان خپل روار دکور تورا سوان که یہودیان خبر شی نستان وسی تا بزرر و تکلیب او رسی والا دا یہودیانو دکورنا دا پیغمبر تاروش لیدا او پا بنو اسماعیلو که پیغمبر شان ظاہر شلو دا دی قصد و جنبستان وسی وفات کی دوارو جانو سردار دا غزے نراغے بہر را روان دی کاکا جی تویچ وطن تلار شو کلی تلار شو نو ابا جان قبر لبا میں ورزو یسرب کی با دا پلار قبر لور زمان کاکا جان ما تا دا پلار قبر چیو خینو بیا میں دنک قبر لپوزا دوارو جانو سردار ما شم را روان لے ابی طالب را روان لے دے طرف تا دا یہودو نا یوڈال راغلا غشی ورسر دی او پا محمد رسول اللہ باندے دغش باران جوڑ کو اگر آہی ورت وید خدای بدبختانو دا محمد رسول اللہ دا اللہ نبی دی دیر اعلا دی اولاو اجلا دی دوز دا اللہ دی پا خدای میں دی قسم وی پلنیت مخراب وی دا محمد رسول اللہ محافظ و نکابان اللہ دی دوی دخ پلی عظمو دا قسم ارادی موافق لگیا دی او پا دوارو جانو سردار باندے عمل لگو لیدا خود دوارو جانو سردار ورت آواز کئی چی ما گناہ ندکڑی خطا ندکڑی ناروا میں ندکڑی اے دخدے بندگانو آخر ما پس خبر باندے زیروے او ما پس خبر باندے جڑوے رب رحیم جبریل امیل تا حکم کو جبریل الارشا زمام
محبوب د نو کالو دو میاشت دول سرزو پا عمر دے وڑو کے بچے دے نن یہود غشی را غشی دے زما پا حبیب باندے دے غشو باران دے و جبریل امین لانشان زما حبیب لپرشتے زان سرکان او زما محمد عربی محمد رسول اللہ دے یہود د زرر نا پامان کا د دوارو جانو سردارنا فرشتو گیر واچولا منس کے گیر کو او د یہودو نے پامان او محافظو ناصر اللہ شو د جبریل امین پواست باندے اللہ د محمد رسول اللہ نے کعبہ دوارو جانو سردار چکور تراغی سلور چند گٹ شوا ابی طالب خوشحال دے حمزہ خوشحال دے جعفر خوشحال دے تمام ترنم خوشحال دی چد محمد رسول اللہ آثار و برکات من اللہ مالدار کرو دل تبی بی خدیجت القبران مال ور تپروتے خبر آگے چپ مکہ کی یو نوجوان دے نم محمد دے دپلار نم عبداللہ دنک نم عبد المطلب دے دیر صادق و امین دے دیر دیانت دار و دیندار و فریزگار دے آگا چھ دے چا مال دے تجارت یو سینو اللہ ورل دیر زیادت گٹ ور کئی بی بی خدیجت القبران او فرمائل چھ وزمان غلام میں سر لارشان او دغا پیغمبر دغا محمد عربی ابن عبداللہ ابن مطلب راولا چیزا ما دا سودا گیرے سامانم شام تیوسی دا دوارو جانو سردار پسی خبر لان ورطوی وا محمد رسول اللہ راشا بی بی خدیجت القبرا بنت خویل دا تجارت مال تیار کردے وی رسول اللہ دی راشی چی ازما سامان او زما دا سودا گیرے مال شام تیوسی دوارو جانو سردار داغی خبر منظور اکڑا ہو را گئی خدیجت القبرا دروازی لراغی ورے اٹکو خدیجہ آواز کئی من فی الباب سوکی چی دروازہ وحی و دروازہ کی ولارے دوارو جانو سردار وطوئی چی انا محمد ابن عبداللہ ز محمد ابن عبداللہ تاسو سوال جواب کرے وز پا اغی وادہ باندے را علما خدیجت القبرا شکریہ ادا کرا فوری والی روتا ورطوئی و نوجوانا ستاڈیر لوی صفت او وصفو د دیانت دارے و دمانت دارے ما اورے دلی دے نو بچے خدے دا پارکا و ظلمی خدے دا پارکا و نوجوان اللہ دا پارکا زما مال دا تجارت سوک نشتا دے سر لارشا زما دا مالم تو واگدار او دا حالم تو واگدار و بچے زما مال پا مزاربت واخلا سمر گٹا دے اکرستا شلا و بچیا خو زما دا مال بطن کہبان او تب فرورش کون کے تب ساتن کے دوارو جانو سردار اس روانی گی نمش پا دا مال تیار دے خدیجت القبرا خپل غلام بیدار کر وے پاس محمد رسول اللہ بیدار کے چی قافل روانشی محمد رسول اللہ نمش پدا پسجدہ باندے پروتے دا اللہ حمد و سناوی سبحان ربی الاعلا سبحان ربی الاعلا یا اللہ تلوی یا اللہ تلوی یا اللہ ستا شان لوی دے ستا مقان لوی دے اللہ کبیر من کل کبیر دوارو جانو سردار پس اجدہ پروتے میں سر اور پس راغے یا محمد رسول اللہ ارفع راسکان سر پورتکان دا تجارت مالو قافل تیار دا مزلوں پس سر بانے پروتے چروان شو سمالے چروانی کی خدیجہ آس گئی وزما غلاما وزما بچیا محمد رسول اللہ کا صدر نغستل نو خبردار چے محمد رسول اللہ
الله درن خفن شي د دوارو جانو سردار وان در روان دي او میسر اور پسے روان دي یو طرف نہ اوز راضی چې په اون محمد رسول الله قافله ورزي نو आवाज راضی چې مرحبا صد مرحبا یا رسول الله محمد مصطفی مرحبا صد مرحبا مرحبا صد مرحبا د دوارو جانو سردار باندے آئے بھائی اوپر نیچے آگے پیچھے آواز راضی یا رسول اللہ صلاۃ السلام علی میں سرا لگیا دے آواز نہ اوری برن پہ دور آواز راضی یا رسول اللہ سلام علی ڈڈنا آواز راضی یا رسول اللہ سلام علیک گس ڈڈنا آواز راضی یا رسول اللہ سلام علیک غائب نہ آواز راضی یا رسول اللہ ستاب اللہ نیکہ بانا و ناصر و مددگار میں سارا لگیا دے چی محمد رسول اللہ کل چوری زوی دا محمد رسول اللہ دا پاس خوشبودار باران وی کل چی نور وی پا محمد رسول اللہ باندے یا خوری زروان د دوارو جانو سردار شکل پو ڈیرانو گنگے باندے ورزی د محمد رسول اللہ سور ختمی گی جبریل امین حاتب نواز کئی چستا سور پگنگو باندے حرام دے محمد رسول اللہ تا اللہ فرمائی چھ اے حبیبہ تم پاکے ستا خوراکم پاک دے ستا امت بم پاکی ستا جنت بم پاکی ستا عزت بم پاکی ستا عظمت بم پاکی و محمد رسول اللہ روان دے روان دے میں سران غلام دے خدیجہ الکبرا ور پسے روان لے دو دوڑو جانو سردار چھ قدم دی پز مکان نو اغا شگے ہو اغا خور و گرد و غبار دا اللہ سنا ہوئی پا کملار چھ محمد رسول اللہ زی گلو نظر غنی گی سندو نہ لگیا دے حمد و سنا ہوئی گٹ درود و سلام ہوئی آنتر دی چھ دا محمد رسول اللہ مال و سامان دا تجارت دا خدیدہ چل کبرائے جرس مقام تو رسو دوڑو جانو سردار جرس مقام تا دا محمد رسول اللہ قافلہ اور سیدہ آلتا آواز گئی چھ دا مکی عربی دا محمد رسول اللہ مال دا سودا گیرے دا تجارت سامان رو رسیدہ دا چا سودا گر تا پوس نکئی خوچ دا محمد رسول اللہ نام سو کخلی دا خدیجہ الکبریٰ دا تجارت سامان یو پا پینز چند اللہ گرانو بیش قیمت بدل کر رسول اللہ تا غ خلق آواز کئی پا خدای قسم لے تجکل دا بی طالب سر راغ لے مونگ ستا مال واغستا ستا تجارت سامال مونگ واغست اگے کہ اللہ مونگ لا منافع گٹ راکڑا و بچیاں و مکی ظلمیاں کستا رضاوی مونگ بستا ندیر گٹا اکو خو لیکن خپل گٹا ممتال درکو دوارو جانو سردار و تو فرمال چی مال دا انصاب گٹ راکے زب انصافی نکوما زکدا زندگی فانی دا دنیا پانی دا زندگی پانی دا دا دے دنیا بلڈنگ بلڈنگ ندے محل محل ندے جندونی جندون ندے کا جندون او محل او زندگی دنو اگا دا اقبا زندگی دا اللہ دے مونگتا دا اقبا زندگی مزیدار کی دا دوارو جانو سردار واپس را روانی گی سمال چی خدیجت الکبرہ ترو رسید نو میں سر ور تاواز کی چی اے زمان سردار او زمان تاجدار او زمان آقا و مولا پا خود قسم دا محمد ابن عبداللہ نمی دیر کرامت و ولایت او دیر لوی صداقت ازدکو و بی بی دان دا سی بہترین انسان دی چی پلا روانوی خوش بوئی تی نزی چی پا قون ورشی درود و سلام وی چی نور لگی گی پا دبان دی سوری وی چی باران وری گی پا محمد رسول اللہ باندی دا اطر خوش بودار باران وری گی و بی بی دیر دیانت دار دیر امانت دار دے روج پا خل باندے او چھے کم زیکے دا مکو ام اغی دمی زیکے اللہ تا پا سجدہ باندے پروتوی دش پی بی بی خدیجہ الکبریٰ او دد لگیا دا
خوب کے ورتا اللہ یو نشان خی شے اے بی بی خدیجہ الکبرا زبتا سر یولوی احسان کما خدیجہ الکبرا خوب کے خندل خوب کی خبر اکڑے تبسم و خند اکڑلا میں سرت وی چ بچا لان شان دی یہود د عالم نہ تپوسو کا دی یہود مولیاں نہ تپوسو کا بیگا میں یو مزیدار خوب لدل چ تعبیر رات بیان کی دوارو جانو سردار ملگرین راہب میسران دوارو جانو سردار متعلق بی بی خدیجہ تا بیان کئی او بی بی خدیجہ ورتوی چی بچے لانشا د یہودی نا تپوسو کا نصرانی نا تپوسو کا علماء دا یہودو نا تپوسو کا چی خدیجہ تل کبرا ددا نیمش پدا خدیجہ میش پدا خدیجہ تل کبرا اسمان پا منز کے اللہ یو نور لیتا یو نور رات ظاہر کن او ایان او بیان اگا نور ند سور لسم اس پو میرا روان دا چار چا پیر اور ند نور شمی دی دیر مزیدار شان لے او جلوسی قدسی دے پکے درود او سلامو ندی اگا دا پین لسم سور لسم اس پو میں شرا روان دا ند بادشانو کور لزی ند شاہانو کور لزی او نیغ زما جو لے ترالا اگا اس پو میں سوک دا اگا دا نور شمی سوگ دی اگا جلوسی قدسی سوگ دی لارشان او دا یہود و عالم تو آیا چی خدیجہ تل کبران دا غسی خوب لی دلی چی دا اسمان نمیس پو میں جولے ترالا میں سارا پا منڈا منڈا لان او پا یہودی سلام ہوئی سلام نبادے ور تا خوب بیان کا اگا یہودی ور تا وی بی خدیجہ تل کبرا تو آیا چھے دگا سور لسم اس پو میں دادا محمد رسول اللہ شان دے دگا سور لسم اس پو میں ندا دا محمد رسول اللہ دگا شمید نور چھے بلیگی دادا دوارو جانو سردار دا انوار دی دادا دوارو جانو سردار دادا اگا آسا و برکات دادا غشان و مقام و زمان و بی بی ورتو ویچ دا جلوس دادا اللہ امداد دے چھ محمد رسول اللہ نبا طول مرد فرشتو ارد گر چار چا پیر فرشتو جلوس روانی او دا ارغم در نبا رسول اللہ پامان ساتی دا دوارو جانو سردار بی بی تو ویچ دے بستا پا نکا کے اللہ راولی سوخت چی بی بی خدیجہ الکبرا خبر شلا دکلی جنکو سر سلام مشورہ کئی چی محمد رسول اللہ سر وادو کماو کنا دوارو جانو سردار عمر سلیر اشکال دے د خدیجہ الکبرا د بی بی خدیجہ عمر سلویخ کال دے آوازی اکم چی اے محمد رسول اللہ سبال راشا پزنمی ارمان دے دا اغی ارمان بیان تا تکو میں سر لارشی یا رسول اللہ کہ خدیجہ الکبرا سر تو آدو کنو مالدار دا سردار دا یا رسول اللہ ستاسو لازمم پی اللہ ارد کی او تاسو لبم دیر مالو حال پلاس راش اے محمد رسول اللہ تب امدار ابو سردار شے یولوی سوداگر او یولوی امانت دار او دیانت دار ہے خوچ دار ابو مالدار جوڑ شے او تاجدار جوڑ شے نستا خبر بخلق منی فوری سری ٹیٹ کچے پروردگارا ز خدیجہ الکبرا سر وادو کمو کنا دا خدیجہ الکبرا متعلق جواب رازی اے حبیب دا خدیجی سر وادو کا دا مخ کے دا درو خواندانو نکن پاتے دا و حبیبت میں حبیبی ستا سر سجدہ میں بوتا حرام کردا خدیجہ الکبرا کدا مشرکانو پکور کے پیدا دا کدا عیسی نو کور کے پیدا دا کہ نصرانیانو پکور کے پیدا دا کہ دا کافرانو کور کے پیدا دا خود خدیجی لقبو پا خدے میں دی قسم وی اللہ ور تو فرمل چا طاہر دا طاہر مانا دا دا چی بی بی خدیجی چرتا بوتا سجدہ نلگو لے شرابے چرتا ندس کلے زنایے ندی کلے پردی حرامو تے ندی کتلے نو کدا کافرم ودا دی ردیانت دارو امانت دارو محمد الرسول اللہ دی سر وادو کا
فوری خدیجۃ الکبریٰ سوال و جواب الگو رسول اللہ علیہ السلام قبول کو بی بی خدیجۃ الکبریٰ خوشحال ادا خزیرا جمع کری چنند خدیجۃ الکبریٰ عمر سمر خوشحال او سمر خوش نصیبا چ خدیجۃ الکبریٰ د پٹول مکہ کے بدا سے بلا پیدا نشی د خدیجۃ الکبریٰ نکان ورقہ ابن نوفل تڑی اے ابی طالب را شاد خپل روار نکاو تڑا د دوارو جانو سردار نکاح د پارا بی طالب راغے پنز سوا روپے درہم مقرر کل د خدیجۃ الکبریٰ سر نکاح کی گی ابی طالب آواز کئی چھ زمون داربو دری قسم نکاو نوایا او اس نوی غند نکاح زما پا ذہن کرا مشورہ میں ملگرو نواغست چھ اغ نکاو تڑم کداربو نکاو تڑما ابی طالب سے بلا دیو یو قسم نکاح داربو داوا چھ لسو جنکو سربا یو سڑی زنا اکڑلا چھ دا اغی لسو جنکو کی با کم سڑی دا غی خوخ شو نو اغا بدا غی خاون بلل شو بل بداوا چھ یو مالدار سڑی سربا زنا اوشلا امالدار سڑی بد خلقو خاون گرزے دا بل بداوا چھ بیش میر خلقو با یو ای خز سر زنا اوکا چھ خز با ویدا میں خاون دیو مب خاون جوڑ دوارو جانو سردار لخبر راغی چھ یا رسول اللہ سنگ نکاو تڑو رسول مقبول تو فرمل چھ دا سی نکاو تڑا چھ ماتا اللہ سنگ بیان اکو رسول مقبول تا برنا آواز کی گی چھا بی طالب تو آیا چھ دادا خدیجۃ الکبریٰ روی رد ورق ابن نوفل دا بی طالب رار محمد رسول اللہ تا باق دے شرعی محمدی سر قبول داو کنا او مغا نکاو بی طالب لگیا دے حمد و سنا ہوئی دا محمد رسول اللہ نکاہ تڑی ورق ابن نوفل لگیا دے حمد و سنا ہوئی آواز کو چھ دا زمار ویران دا خلد لردان خدیج نمید دا محمد ابن عبداللہ تا پا نکاہ عقد شرعی محمدی سر پا نکاہ کڑا ابی طالب سے محمد رسول اللہ لقبول کڑا او دا دوار جانو سردار ننوادو او سبال علی موشولا پا خدای قسم نے بی بی خدیجۃ الکبریٰ نن لان دے پزمک نکاح تڑ لکھی گی فلوح محفوظ کی جبرائیل امین تڑی فعرش عظیم کی الہ العالمین دا نکاح دا تڑ لو دا پارا ارادہ او فرمائلا دا دوارو جانو سردار وادو اوشلو اے محمد رسول اللہ تم مالدار کرے علم یجد کا یتیما فآوا اے حبیبا تو یتیم خدیجۃ الکبریٰ میں درکا ابی طالب ام ایمن میں درکا ووجدک ضالا فہدا تم امی بیا مونتے پیغمبر میں درتا درکا اے حبیبا ووجدک عائلا فاغنا اے حبیبۃ غریب نتا تم خدیجۃ الکبریٰ دا تمام مال سر درا تا کڑا نند دوارو جانو سردار دا تجارت سامان خدیجۃ بی بی ورتوی مال مستاد جہان میں مستاد اہل و عیال میں مستاد اے محمد رسول اللہ خوش زمانی کا کے تا قبول راس او زد قبول کرما دا دوارو جانو سردار نن چار چا پیرا خلقو توی چید خلقو خیال او ذہن بدلی گی نو کم طرف تروانی لا تو منا تو عزا یعوق پسیزی ہو بلو نصر پسیزی مگر دو دوارو جانو سردار اعلان کئی چھ رب لا یزال زی یتیم پیدا کرما مال شان و مکان راکو زی حقیر پیدا کرما می پیدا کرما مال اللہ نبوت و کرامت راکو ز اللہ غریب پیدا کرما زیو اللہ دیانتدار و دیندار امانتدار و بید عرب یولوی سردار او بادشاہ مقرر کما اے خلقو سچ کئی نو یو اللہ کئی خیر او شر اللہ تا چھ ارادوی او دا اللہ خو خوی نو اغا اللہ لگیا شی خیر او سر رسی انسان تا یو اللہ عزت ور کئی یو اللہ ذلت ور کئی یو اللہ خیر رسی یو اللہ شر رسی اے دا خدای بندگانو یو اللہ تابدار شئی دوارو جانو سردار تر مبارک تجرگی راغلے
چدے زمون د بتانو بے عزتی کئی یو اللہ تے خلق را بلی وا بی طالب ڈیر جن کے واخلا غلامان واخلا خدا رو ارد مون لرا کا دوڑو جانو سردار ورتو وچ اے کا کان کزما پسر مان تا تجداد در کئی نو د خدیجی جداد ڈیر دے اب در کم گوری خبردار چے چا جداد منظور نہ کی کسوک در تے تجارت مال در کئی خدیجی مال او حال ڈیر دے اگر ٹول بدر نظار کما ہو کاکا جان ما دا اللہ دا دین او تبلیغ نج گوری منائن کے دوارو جانو سردار دا پارا مالو نرال مال والا سروس پین والا خدا اللہ توحید مبیانوا دا اللہ لو یو بڑائی مبیانوا فبلو رضوالا چو خان ناوصل و محمد ابن عبداللہ دا والا خو خدای دا پارا کان زمون دا خدایانو بیزتی مکوا چاول جنکے والا کان راوصل خود دوارو جانو سردار او مغد دین مشن او دا دین دا توحید لگیا دے پرچار شورو ابی طالب تا جرگ را لام چی زمون جنگ تا تیار شا یاد داروار را کچی مونگے مڑکو دد بدل کے بدر تا مونگ دیر ما شمان درکو ابی طالب ورطوی چی داوار بزخ پل روار سر سلاو کما زبی رضا کما کچری رضا نشن استاسو خوخ دا چی سور سر کوئے ہوکے ددوارو جانو سردار را گئن ورطوی بچیان دغد کفار مکراغ لیل ما سرم جنگ کئی قتل و قتال کئی جنگ و جدال کئی بچیت دا اللہ او دا اللہ دا بڑے خبر پرید او دا دوی تابدار جوشا محمد رسول اللہ ورطو جلل چھے ایز محکا کا جانا کدا نور اس پو میرا لسوک را کی زمکا اسمان را کی وار جہان را کی اگا ٹول باندی بخ پی کی دم خو اللہ کد تبلیغ او دا دین پر چار پرید ما ننچ رسول مقبول او نمانو دل و بچے زما دا مخن لان شا ستا پسر ما تا تکلیف کا فیران را کی ستا پسر باندی ما کا پیران دا کور شڑینو بچت زما دا کور لال شاہ دوارو جانو سردار سادر راواز آپ مخ مبارکی اوخ کی راغ لیں کاکا جی تا ورطر غالوت ورطوے کاکا جانا ند اپلار می نمی او نصیب شو نمی دا مور می نصیب شو ند نکا کاکا جانا چیز ما پسر تا تا کافرانو کفار مکہ تکلیف رسی نو کاکا جانا خیر دے زبدر نلار شما دوارو جانو سردار روان لیں گام چوالی نشاتو گوری دا کاکا کورتو گوری او پچغو چغو بان جاڑی عبداللہ سے اونے لی دو عبد المطلب نشتا چور لتسلی ورکی یا اللہ غنی کزما دا مر پلور لار کم نکچ بزغی کیونی ام مال بے تسلی را کولا محمد رسول اللہ جاڑی چی یا اللہ سوک نشتا دا چادر تلار شما چال ور شما چاہتا پھر یادو کما یا اللہ ز چاہتا جڑاو پھر یاد ہائیو سوران بیان کما شاہتے چوکتل ابی طالب جاڑی ابی طالب چی سر پور تک محمد رسول اللہ جاڑی ابی طالب پا منڈا منڈا ورگے ورتوی اے بچے جاڑا ما آئی سوران مکوا خبگان مکوا دا ٹول مکک زما سر اتیاز دا قلم کی پروانشتا خو بچتا چرتا پری خودو تا بپرین دما و بچتا پس مزلوزی کور میں دروان شی بچی میں دے قربان شی جہان میں دے تبا و حلاک شی خو بچے کور ترازا تا بچار تا پرین دما رسول اللہ علیہ السلام میرا وست کور کی دیرن شو بلورت چکا بی تلان الانو شو چا بی طالب سر بسو کلے علس نکی خریدو فروخ بنکی دوادو دو سنت بورتنوئی یا با دی مولا دا خپل روارو را کئیو یا دا کلی نو باسے او دا خپل کور بانے والا اوروا چوے چاوی پا کور والا اوروا چوے چاوی علالے کے چاوی سٹن قلم کے چاسوی چاسوی یولوی خاغذی پخانکا بباندی زورن کو چا تاسو دے پلاتو منات عزاو یعوز بانے
باندې قسم وي چې چا به د محمد رسول الله بي طالب سره خرید او پیرو نه بدلو باور کوي نه به دی چینی ته پرېږدي نه به بازار ته پرېږدي نه به خار ته پرېږدي نه به دی دکان ته پرېږدي نه به ته څوک سودا لي او نه به پی څوک سودا خرڅوي د دواړو جهانو سردار ابي طالب سره ټولې مکې قطع کړلا او اوس ور سره خبرې هم نه کوي او سلام او کلام نه کوي دواړو جانو سردار ابي طالب ته راغې ور تر غاړه وته چې زما بجانا و زما خوږ کاکا جانا ته به کمې پورې کور کې ناست یې ما پرېږده زه به در نه لاړ شم چرته غرونو ته به لاړ شم نو پاڼې به خورما زنګل کې به واښه خورما خو پلاره د دوی خبره ومنه کاکا جانه د دوی خبره ومنه او زما خیر دی که اوږې او نهر یم زما فروا نشته دی کور ته راغې د کور نه څادر واغستم وبه چې چرته روانېږې خدیجة الکبرا ورته وایي وا محمد نه مې ستا د مینې لاس په سر باندې کېښودی شو نه مې ستا د محبت رانجه واچول خدیجة الکبرا ورته ژاړي چې اے محمد ابن عبدالله ته چرته روان یې ورته وایي اے بی بی ته مالداره یې ته واکدار او سردار یې تم پاتې شه زما کاکا جان دې هم پاتې شي او زه به چرته د یو غر خواله لاړ شم هلته به ګه یو خورما هسې نه زما کاکا او زما بی بی خدیجة الکبرا ته ضرر ورسیږي د دواړو جانو سردار چې روانېږي ابي طالب ورته وایي بچه راشه زما مال او حال تاج او تخت او وخت او بخت تا نه قربان شي بچه زم در سره زما که ته د اونو پاڼې خوري بچه زه به هم د اونو پاڼې خورما او په هغې به ګذران کوما بچه که ته ګټې خورې زه به هم در سره ګټې خورما خدیجة الکبرا هم ورسره لاړه په سرداره خپې کې خودې مالداره خپې کې خودې د محمد رسول الله سره ابي طالب او خدیجة الکبرا لاړه کم مسلمانانو چی ایمان راوړو د دواړو جانو سردار نه لارې خالی شوې د مکې بازار خالی شو د مکې کوسی خالی شولې مسلمانان خپه دي چې کم تجلیات په پدې خار ورې دل نن هغه تجلیات او هغه انوار او آثار نشتا یا الله چرته دغه نور الانوار یا الله چرته لاړ قمر الاقمار هغه بادشاه شهنشاه بیت تاج بادشاہ یا اللہ د مکی نه چرته لاړ خوچ کعبې ته راغلل وی قتل د دواړو جانو سردار متعلق کاغذ وړندو چې که مسلمانان د محمد رسول الله خبر منی دا غي بچی رونی سي سترګې ته نو وباسې یو کو نه واز راځي چې یا اللہ زما د ماشوم بچی نه سترګې وته یا اللہ د کوم ګنا کړوا جواب راغې چې تاسو په محمد رسول رسول الله ایمان راوړو د دې وجنا مونږ ستا د بچ سترګې وستې چانه لاسونه پرې کول چاله چرګان وجل چاله وخان وجل د چا په کورونه اور اچو هغه چاله چرګان وجل چاله وخان وجل د چا په کورونه اور اچو هغه ټول